ته د نسلونو د بدلون په خاطر د خپل روښانه سباون په خاطر د وخت راتلونکي جنگ ته ملا وتړه، مخه د جنگ د دې بلا وتړه. ولس دامن په امکان پوه کړه او د وخت په قدر باندې ځان پوه کړه. ولس دامن په امکان پوه کړه د وخت په قدر باندې ځان پوه کړه. چاته دمن کوي وار نه کوي، دا دنیا چاته انتظار نه کوي. هم تر دې خاورې اصلي بچې، تر دې خاورې حلالي بچې، ته به د پرې ژبو اظهار جوړېږي، تب د مینی پیروکار جوړېږي، تب د دی وطن سنگار جوړېږي، تب د فارو لسم فار جوړېږي. او د قانون په قلم یوتیږي، او د قلم په زور علم یوتیږي. او د قانون په قلم یوتیږي، او د قلم په زور علم یوتیږي. ولس دامن ته پیغام یوت کړه، د خپل قلم په زور خپل قام یوت کړه. که په کردار کې میړنې نه شوي، په تاریخونو کې ژوندې نه شوي، دا یو سپېدلې حقیقت ومنه، دا بېچانده نصیحت ومنه. حوصله لوړه تر منزله ساتو، بچه ډیوه دی لمبله ساتو. خبر خاوری کی لمن سپین دی بیا جانا او درنګ لکټیره شروع لوچی په ما به ټول دنیا خاوري کړم بار یو ځل دا به قرار روح په اومه قرار یو ځل زبا خوړلې يم ستا د ملاقات وادو ما به ګډا کیار تا ته انتظار یو ځل دلته کدا چې د حقونو استحصال کیږي لدی ول سزار به وي سرکار یو ځل دجی بکنه چې دلته کدا چې د حقونو استحصال کیږي لدی ول سزار به وي سرکار یو ځل اخر به وو باسې زما د خوداري جنازه د وخت وختنی به مخاس کړی په بازار یو ځل خپل تیر زندګی مې نتیجا خس کړه مال به مرګ راځي داسې په تلوار یو ځل غریب به وي خو د پښتون په مخ ناړوي ابید به هم د پښتون راشي پکار یو ځل او یو دری شروع نو چی ما سر هر چا خندا او کړه لباس تلتا هیڅ چا ته نه شو د ما د درد احساس تلتا لکه حافظ دال پوری خپلونه پیجندم کې د پهره ډب ما پسې بکواس دلتا لکه حافظ دال پوری خپلونه پیجندم کې د پهره ډب ما پسې بکواس دلتا دلته خپل حق په زور زبردست یې خپل هر څوک ظالم دی دالې تر وناس دلتا او دلته خپل بار ته خپل وګورې امیدا دور درله هم سب تک نظر کوي لا سول پدنه بے معنی ہم دی او مصطفی اقوان دا زمانے ہم دی جواز غم دا یارانے خونه دے مات دریز قن دیکھنی ہم دی جواز غم دا یارانے خونه دے مات دریز قن دیکھنی ہم دی سمی حالات دا بولی زوانی او سپری ما کڑ کانی ہم دی زبردست میر خ بیا وایا کی خان خراب ہو رہے ہو سستا بما پانی دانی میر خ او ابد ملنگ بچ پر وقت رو ہا گیا دنیا آسانی ہم دی میرے من